د سلام پوړندې کولو سره پام وکړې له خورشید څخه د سهار د 9 بجو خبرونه ده. حکومت مکلف دی چې په لوګر کې د پاکستانی چورلکې د ناسې په تړاو خپلې موندنې له خلکو سره شریکې کړي، کنه له دې پرته به خپل باور له لاسه ورکړي. د ولسي جرګې او شمېر غړي او سیاسي شنونکي د لوګر پزرې ولسوالۍ کې د پاکستانی چورلکې ناسته د پوښتنې وړ بولي او وایي باید دغه کسانو هویت څرګند سي چې په دې الوتکه کې سپار وه. افغان حکومت د هیواد له فضایي حریم څخه د څارنې اړین ظرفیت نه لري. یو شمېر پوزیشنونکي وایي د هیواد له فضایي حریم څخه د حکومت د څارنې نوړتیا د دې لامل سوي څو د افغانستان جغرافیه ته ناقانونه پوځي او کشفي الوتکې راننوځي. د ملکي هوایي چلند خپلواکه اداره په دې باور ده چې دغه اداره نړیوالو پرمختللو وسایلو او تجهیزاتو ته اړتیا لري، خو ټینګار کوي چې د هیواد فضایي حریم په غوره ډول څارل کیږي. افغانستان چمتو دی څو د کابل او اسلام آباد ترمنځ د ستل انجو د حل په موخه د پاکستان ټولې داوې د درې مواد په منځګړیتوب وڅېړل سي. په پاکستان کې افغان سفیر عمر زاخیلوال خیبر نیوز ته ویلي دي د پاکستان په چارو کې د کابل او نوې ډیلي د لاسوانو په تړاو د اسلام آباد ټولې داوې بې بنسټه دي. نوموړی ټینګار کوي چې د دې ناورین د حل په موخه کابل چمتو دی له بیجنګ څخه وغواړي څو په بې پرې ډول د دواړو هیوادونو ټولې داوې وڅېړي. په تخار ولایت کې بادشاه خیستون کې او زورواکي کسان د دې ولایت د والي د کړنو په وړاندې خنډ ګرځي. په دې ولایت کې دیني علما او وګړي وایي هغه کسان چې ګټې په خطر کې دي هڅه کوي د دې ولایت د والي ډاکټر محمد یاسین ضیا په وړاندې توطیې او دسیسې جوړې کړي. په همدې حال کې د تخار د ولایتي شورا رئیس له مرکزي حکومت څخه غواړي څو د زورواکو کسانو مخه ونیسي او د دې ولایت والي ته پرانیستی لاس ورکړي. او د لغمان سیمه ایز حکومت د دې ولایت د اوسیدونکو د امنیت په خوندیتوب کې ناکام دی. د لغمان یو شمېر اوسیدونکي وایي د جګړې لمن د دې ولایت مرکز مهتلام بابا ته رسېدلې، خو سیمه ایزو چارواکو تر دې مهاله هیڅ کار نه دی کړی. له دې سره سره چې د لغمان د والیویان دغه موضوع مني، خو په دې ولایت کې د ناامنۍ د مهار کولو لپاره له خپلو هڅو خبر ورکوي. د عزیز وطنوال رالیږل سوی رپورټ به زموږ بل همکار تاسو وړاندې کړي. په لغمان کې امنیتي وضعیت کړکېچن شوی دی. د دې ولایت اوسیدونکي سیمه ییز چارواکي د امنیت په ټینګښت کې پناغړې تورنوي او زیاتوي چې دغو چارواکو د ناامنۍ لامنې آند یاد ولایت مرکز مهترلام بابا ته راغځولې ده. د مرکز ته د یوې ثانۍ لپاره موږ د تلو امکانات نه ګورو چې موږ داسې وغل ته خطرې دي. ستونزې زیاتې شوې په مرکز ولایت کې، امنیت خراب شوی. په الینګار، الیشانګ، دولتشاه، د نورو ولسوالیو ټولو کې امنیتي ستونزې له حده زیاتې شوې. په ورته وخت کې د لغمان د ولایتي شورا یو شمېر غړي وایي که څه هم په ګڼو ولایتونو کې وسلوال مخالفین خوځښتونه لري، خو په یاد ولایت کې د تیر په پرتله ناامني ډېره شوې ده. تر اوسه پورې کومې ستونزې په دې لغمان کې پېښې شوې دي؟ د دې لپاره باید تدابیر ونیسي. که ونه نیسي نو ته بنده ولسون سوی دوی مقابل کړی چې کېږي خپل غږ بجېږي. له دې سره جوخت د لغمان والي بیان مني چې په یاد ولایت کې د ناامنۍ لمن پراخه شوې، خو ټینګار کوي چې دوی له امنیتي بنسټونو سره یو ځای هڅه کوي څو په یاد ولایت کې شته ستونزو ته د پای ټکی کېږدي. اړوند وزارتونو همکاري او ملاتړ اړین دی تر څو زموږ هغه غوښتنو وړاندیزونو ته مثبت ځواب ووایو او موږ وشو کولی په خلاص مټ د امنیت په تامین کې جدي او کوټلي ګامونه واخلو. په لغمان کې د ناامنۍ پراخوالی نوې مسله نه ده، خو د یاد ولایت اوسیدونکي د کابل سروبي لارې د ناامنۍ په تړاو اندېښمن دي چې ځینې وخت په دې لار کې وسلوال مخالفین پر مسافرو ډزې کوي. د دې مال خبرونه هم دومره ول، تر بیا د الله په امان.